وتعز من تشاء وتذل من تشاء. هغه ځای کې موټر درولې دي ډېره سخته او ستړې لاره ده چې نیغ راخوځو داسې ځای خلک ډېر روان دي. ګورو اوس دې برخې ته راورسېدلو. دا ځای لږ هوار ده سړی کولی شي لږ دمه واخلي. راځئ چې وګورو دی خو دا ځای به نه وي نه نه دې نه منم نه واو it's amazing. څومره ښایسته ده. لاندې وګورئ سمندر وګورئ. دا یې لامابین کې نور هم بره ځو داسې بره هغه تیږو نه هم پسې وروړو. جګه لاره داسې کم ښکاري ویډیو کې. دا یې هم لاره چې اوس لږ ښه سوې ده. 10 کاله مخکې خوا شا دا لاره چې وه دومره ښه نه وه. اوس یې پکې تیږې لګولي او دغه تیږې چې دي د نیپال او بوتان خلکو لګولي دي چې هغوی دې د غرونو جوړولو یا غرونو کې د لارو جوړولو ډېره تجربه لري. هغو هېوادونو کې ډېر غرونه دي او ډېرې جګې جګې لارې یې جوړې کړې دي. نو ډېره ښایسته منظره ده. له موږ سره اوسئ تر اخره یې وګورئ. دا د دې بخش ته راورسېدو. دې برخې ته راورسېدو. 1 کیلومتره مو وهلی 3 کیلومتره پاتې ده تک. نو روان یو له خیره همداسې روان یو. ډېر خلک لري دا چې دلته دا ځای په کال کې میلیونونه تورست لري. ګورو چې پاس څومره دي. دا هم زه یم او دا میلا جان ده ما سره او 2 کسان زموږ نور لاندې دي د ډله کې را روان دي او دغه شاته بیکګراونډ ده ډېر ښایسته ښکاري لاندې. واو دا د دې ځای ته راورسېدلو څه کم نیمه لاره مو وهلې ده خو نیمه نه ده ډېره پاتې. 1.5 کیلومتر مو وهلې 2.5 پاتې. دا هم ډېر ښکلی ځای ده ډېر خوندور. هیله ده خوښ هم سي او خوند ترې واخلئ. دا هم بیا دې مابین کې یو لنډې دمې لپاره هواره لاره ده خو بېرته پاس غرونه دي. دومره د خوشحالۍ ځای نه ده. څلور طرفه ډېره ښایسته طبیعي منظره ښایسته ګلان. just amazing. دا د اوس هم په دې لاره کې دا لاره د 2 ساعتو خواوشا لاره ده. دا چې زه لنډه لنډه ویډیو کومه خلاصه یې جوړوم نو په دې خاطر که شروع وکړم نو 2-2.5 ساعته لاره دا په پوره فلم جوړ شي. خو ما غوښته چې لنډه لنډه مختصره ویډیو کوم ځکه وړې وړې ویډیوګانې مې وکولې او دا ټولې مې یو ځای کړلې دي. دا هم داسې یوه بله برخه غرنۍ برخه ده بیخي پکې ورک ورک یو. دا ځای ما دا غر زموږ تربور ده او روان یو. دا میلاد هغه سپینه لاره او دغه لاره سخته لاره چې بره وګورئ او دې خوا داسې یوه سخته لاره ده. 1850 متره لاره پاتې ده او 2150 متره لاره مو وهله. او دلته ځای نه اوس تاسو دا طبیعت وګورئ. Excuse me? Yes. داسې یو ګړنګونو کې یو که دلته یو ځل څوک وغورځېده که نه هډوکي به هم پیدا نه شي. ډېر ښایسته ځای ده. ډېره ښکلې لاره یې هم جوړه کړې ده. که څوک غواړي وزن کم کړي نو هفته کې 3 ورځې دغلته په دې لار راوخیځي
او ډېره ښکلې او خوندوره لاره ده. وګورئ دا لاندې ګړنګونه. تر اوسه اصلي ځای ته نه یو رسېدلي. دا یې نیمه لاره ده تر اوسه، خو دا ځل ډېر ښکلی، ډېر ښایسته، ډېرې طبیعي منظرې دي. دا لاندې اوبه اوبنې ګړنګونه، ډېره یو ښایسته او ښکلې لاره ده. خو سړی پکې ستړی کېږي، دا باید په ځان ومني. که غواړئ له ژوند نه خوند واخلئ نو د دې لپاره باید تاسو یو قیمت پرداخت کړئ، او هغه همدغه قیمت ده چې خپله انرژي مصرفوئ او دلته راځئ. نو که وخت مو ولره او ژوند کې مو چانس ولره، راسئ ناروې ته چې راغلی دغه ځای ته یو ځل راسئ، ویې ګورئ، په لیدلو ورځي. ډېر څه به دلته وګورئ، ډېر څه به زده کړئ او د ژوند له تجربو نه به ډېر خوند واخلئ. ډېره زیاته مننه چې له موږ سره راستئ. دا هم په دې ځای کې بیا داسې یو ښکلی ډنډ ده د غرو سرونو کې او د غرو مابین کې په لمبلو باندې ارځي. او له خیره دې کې به موږ لامبو. وګوره خلک لامبي پکې، موږ چې واپسۍ کې راځو په دې لاره لامبو به له خیره پکې. واو amazing. دا هم د غرونو په مابین کې هغه د وطن غرونو غوندې هغه ګټونه، هغه تیږې، دا د دې غرونو بام ده. خو له دې نور هم بره غرونه شته چې موږ ور روان یو ورته. دا لاره ده خلک ګوره. اوس هم ډېره لاره پاتې ده، ولا یو 800 متره لاره پاتې. هغه لاندې ګورې څومره ښایسته ځای کې اوبه دي. هغه د غرو مابین کې ډنډونه ګورئ، تاسو به ځان ښکاري که نه، زه به یې لږ نږدې کړم. هغې نه بیا هلته ابشار راځي، ګورئ به غورځېږي. دا د جګو جګو غرو مابینونه کې ډېر ښایسته ښایسته ډنډونه دي او ډېر ښایسته ابشارونه لري. بیا دلته هغه بعضې مینان چې کلفونه اچوي کلي لاندې غورځئ. دلته اوبه نشته خو ډېر وران ګړنګ ده، په ځای کې ټوکې نه کېږي. زه نږدې نه ځم، که وغورځېدلم بیا به مې مړی هم پیدا نه کوي. دا ده او دا لاره هم لږ سخته ده او ډېر عجیب غریب ګړنګونه دي، خو موږ پرې راغلي یو. توکل په خدای، ولې له خونده ډکه لاره ده. سړی نه پښیمانه کېږي چې راسي پې، سړی نه سي ویلی چې یاره ما بد کړي دي، نه، له خونده ډکه لاره ده. راځئ راسئ، خو ډله ډېره خطرناکه. زه بیخي په ډار ډار باندې ویډیو کوم. دا وګورئ، اوهو دا نو بیخي پاخه شوکانو داسې کلپونه یې اچولي دي. والا ملګرو تاسې یې منئ چې بیخي وډار شولم، داسې یو خطرناکه لاره ده. خو زه بیا هم وایم چې په راتللو باندې ارزي او ارزښت یې لري چې سړی په دې لارو باندې راسي. دا ژوند ده، ژوند کې وګورئ، ووینئ، ډېرې جګې ټیټې ژوند لري. انسان ته ډېر څه زده کولی شي. داسې دغه ځایو کې چې کله اوبه غورځېږي وړي کې، اوس خو وړی ده خو خیر اوبه کې نشته ده. دلته داسې ښکلي ابشارونه غورځېږي او داسې ښایسته
وګورئ دې غره لاندې لاره دی زموږ په سر داسې غټ غار ده ناروې هم ډېر عجیب غریب غرونه لري ډېر ښایسته غرونه لري خو خلک د سویزرلینډ ډېر تعریف کوي زه خپله سویزرلینډ ته نه یم تللی انشاءالله ځم به خو ولې ناروې هم په طبیعت کې له چا نه کمه نه ده که درته وایم جنت خو م لیدلی نه ده نو همدغه ثاني جنت ده ډېر ښکلی ده والله خیر دا تیږې لاندې ګورې لکه چاسې په لاس منظم یې همداسې پرې کړي ډېرې ښکلې ډېرې په طبیعي ډول پرې شوي همداسې منظم یې لایسې سیده پرې شوي د بله تیږه همداسې د لا بلې خوا نه به یې زه فلم کړمه راځم ورته له خیره اوس یو ځل د موږ پاس لاړ شو ډېر یو ښکلی او طبیعي ځای د منظرې ډېرې طبیعي دي وګورئ خوند یې واخلئ دغه ځای کې بیا دا تیږه په طبیعي ډول سره بیله سوې ده خو ډېره قوي ده خدای دې نه کوي چې دا وغورځي که دا وغورځي دا لاره ټوله ړنګېږي ډېره سختېږي او خدای دې په چا غورځوي نه دا ګورې ډېر لوی درز ده پکې همداسې لاندې وګورئ واو جست واو فقط واو ورته ووایم دومره طبیعي ځای نه پوهېږم کمره کې به څه رقم راسي خو خپله چې یې ګورې ډېر ښایسته ډېر ارامه ځای ده کله کله سړی ژوند نه لرې لاړ شي دغسې ارامتیا ته ضرورت لري عاشقۍ کې چې زړونه مات شوي هغې خو بیخي ورته ضرورت لري شدید ورشد دلته هم دغه تیږه چې ده تر کې پیدا کړی ده جدا شوې ده خو دا چې کله غورځېږي نه غورځېږي معلومه نه ده خدای دې نه غورځوي که غورځېږي نو څه به کېږي هغه دغه تیږه ده چې ویډیوګانو فلمونو کې خلک ګوري وضو او بول پاس نه راځو زه ویډیو ځئ ورسئ ځئ ورسئ کشتۍ ګورې هغه ځای کې وړه کشتۍ را روانه ده ځکه دلته څومره ویډیوګانې وکړم څومره عکسونه واخلم څومره ستره ویډیو جوړه کړم بیا هم کمه ده دومره یو جګ غر ده دومره ښایسته ځای ده دومره طبیعي ځای ده دا نو د نړۍ پامونو کې راځي دا ځای هم یعنې هره ورځ دلته زرګونه خلک راځي او دا ځای میلیونونه په کال کې مینهوال لري چې د ځای نه کتنه کېږي موږ د دې تیږې سر ته راورسېدلو دغه تیږه ده او دا لاندې هم دغه سیند زه د دې تیږې نه ستاسو ته ښکلې ویډیو کوم د دې تیږې نه پاس هم دغه غر منطقه شته دې ته ورخیزم بیا دغه تیږه به هم پکې
ویډیو کوم. خو دا تیږه خطرناکه هم ثابتېدلی شي د وخت په تېرېدو سره، ځکه دومره غټ غټ ترکونه یې کړي دي او چاودلې ده د ځای نه یې نیولې. داسې که تاسې لاندې وګورئ خوا یې د سړي زړه خیزي چې دا څومره خطرناک ځای ده. دا ترکونه یې کړي، خو امکان شته چې د وخت په تېرېدو سره خطرناکې زلزلې رامنځته شي او دغه تیږه وغورځوي. خو هیله به کوو چې څوک دلته ونه اوسي، که نه د ژوند دغه اخرو سلګیو کې به دا چې څنګه دلته مري هغه یې نو قسمت. بخښنه غواړم چې دا خلک دلته لږ لوس ګډوډ دي، خو غره سر ته چې راخیږي ځان باید څه کړي، ځان باید منظم کړي. زه راځم. نو دا هم دغه تیږه اخر سر ده چې موږ پکې یو، او دا بیا خبره سر ده. هغه منطقي هلته بیا دوه کسان ناست دي، ډېر ښایسته بلیک ده، ډېر ښایسته ځای ده. او دا داسې لاندې ځای ده، کښتۍ روانه ده. دا تیږې داسې تراش پرې شوي لکه چا چې په لاس پرې ګړي. ډېر ښکلی ځای ده. منګه د پریکیستول په دغه جګ غر کې یو. دغه ځای دومره خطرناک او دومره جګ ده چې دلته له پاسه نه وګورې سترګې د لاندې تور خوري. دومره ښه تراشل شوی ته به وایي چې انسانانو په لاس باندې تراشله. دا تیږه دومره سیده او په کومه تیږه چې موږ ولاړ یو د دې لاندې خالي ده. هلته یې ترکونه هم کړي، ډېره خطرناکه ثابتېدلی شو. که دا چېرته زلزلې راسي نو امکان لري چې دغه تیږه وغورځېږي او دغه ځای په خلکو باندې بند شي. خو خدای دا ورځ نه راولي، ولې ځمکه د وخت او زمان سره تغیر کې ده. ډېر امکان شته چې دغه زلزلې راسي او دغه ځمکه یا دغه تیږه له منځه یوسي او دغه ځای په خلکو باندې بند شي. ډېره زیاته مننه. هغه د ناروې د غر جګه تیږه ده او زه دغه تیږې نه پاس دلته یو ځای د غر ده، زه دې ته راوختلم. ستړی هم شولم، خو په هر صورت غوښتل مې چې دا د ویډیو اخر ښایسته او ښکلی راسي، لږ طبیعتي راسي او لږ ملګري دوستان ترې خوند واخلي. دغه ډېره خطرناکه تیږه ده، داسې پرې شوې لکه چا چې په لاس پرې کړي، ډېره سیده پرې شوې ده. خو دې مابین کې یو غټ ترک هم د تاسو ټولو ته ښکاري او همداسې لاندې تللی. خدای مکه که د وخت په تېرېدو سره زلزلې سره دغه ترک نور هم غټ شي نو د دې امکان یو ورځ شته چې دغه تیږه وغورځېږي او دغه ځای له منځه لاړ شي. خو شاید ډېر انسانان په دلته ولاړ اوسي، د ورځې سلګونه زرګونه انسانان دلته راځي او ګوري. شاید د ډېرو د مرګ سبب هم وګرځي. ډېرې خطرناکې لارې دي دغه، خو ولې په راتګ باندې ارزي. سړی ترې خوند اخیستلی شي، سړی لیدلی شي، او ډېرې طبیعي منظرې لري. دغه دره به هم په عکسونو کې په ویډیوګانو کې شاید ډېرې لیدلې وي، خو که راسئ طبیعي وګورئ او طبیعت وګورئ، دلته مرغان وګورئ، دې ځایو کې کښتۍ تېرېږي هغه وګورئ، نو ډېرې ښکلې او ارامه منظرې دي. ډېر په ارامه ساعت یې خوند اخیستلی شي، ډېر په ارام زړه دلته کولی شئ عکسونه واخلئ، ویډیوګانې وکوئ. او که څوک تکړه ځان سره ډوډۍ راوړي دلته ډوډۍ وخورئ، تر څو دغه ستاسو د ژوند یو یادګاري ویډیو او عکس او سفر پاتې شي. ژوند کې زه بیا هم تاسو ته یم، که موقع درته پیدا کېدله او وخت هم لره نو سفر وکوئ، له ژوند نه خوند واخلئ. ژوند هم دغه ده او ژوند لنډ دی، انسان یو ځل پیدا کېږي، یو ځل مړ کېږي. نو دغه تیږه تاسې ګورئ لکه چا چې په لاس سیده په ماشین پرې کړي. د دغه ځای اکثر تیږې هم دغسې دي او په لاسونو باندې پرې شوي غوندې ښکاري، خو نه، دا طبیعي دي، دا د قدرت نښې او نښانې دي. نو قدرت ډېر ستر ذات ده، اکثرو ځایونو ابشار هم راځي. دغه ملګری هم دلته راوخته عکسونه اخلي. ډېر ښکلی او طبیعي ځای ده. دا نو د غره دغه څوکه ده، نوره دغه ځای سړی کولی شي دلته لاړ شي او کښېني، خوند ترې واخلي او ژوند وکړي. ډېره ښکلې هوا ده، ډېر ښکلی باد لګېږي. قربان هم له مینې، تاسو ټولو سره مینه لرم، ټول راته ګران استئ. همدغه ځای کې زه درنه خدای پاماني کوم او تر بلې ویډیو د خدای په امان. الله مو مل او ملګری شه. لو یو آل. په یو لایک او کمنټ زموږ ملاتړ وکوئ، زموږ ملګرتیا وکوئ، زموږ یوټیوب کانال ځان سره سبسکرایب کړئ. موږ کوشش کوو چې تاسو سره معلوماتي ویډیوګانې خپرې کړو. دا چې دې شپو ورځو کې زه سفر کې یم نو مې غوښتل چې هره ورځ چېرته تېروم له تاسو سره شریکه کړم
او درته ووایم چې دغه ځای کې دغه رقم شیان شته، ښه، بد، خوشحاله، خفه، هر رقم حالات به انسانان باندې راځي او هر رقم ځایونه دنیا کې شته. لاړ شئ، خوند ترې واخلئ او ویې ګورئ. تاسو ټولو سره مینه لرم. خدای مو لره. د خدای په امان. الله مو مل شي.